علیکم. د یخنۍ موسم دی، یخني شروع شوې ده، نو کوشش کوئ چې ستاسو په کورونو کې ماشومان وي یا مشران وي نو هغه ګرم ساتئ، او کله چې هم ماشومانو ته یا مشرانو ته یا تاسو ته پخپله زکام وشي نو کوشش کوئ چې ځان د انجکشنو نه او د زیات انټي بایوټیک نه ځان وساتئ، او په سټارټینګ کې چې کله تاسو ته زکام وشي یا درته پلو وشي نو په هغه وخت کې تاسو انټي الرجیک استعمال کړئ، او کله چې هم ماشومانو ته سینه خراب شي یعنی چست ورته خراب شي نو پکار ده چې هغې ته معمولي غوندې کې میډیسن ورکړی شي او د انجکشنو نه وساتلی شي، او پکار ده چې هغې ته نیبولایزر ماشین وکړئ.